بسم الله الرحمن الرحیم. نن مونږ خبره کوو په سپیچ او پارټ اف سپیچ باندې. دا د هغه ماشومانو لپاره ده چې د یو سکول نه بل سکول ته ځي، اکثر همداسې یو ټیسټ دی ایلي په سکول کې. نو هغه ماشومانو نه په دې کې تپوس کوي چې سپیچ څه ته وایي، پارټ اف سپیچ څه ته وایي. نو چې پارټ اف سپیچ هغه ورته وایي، نو هغه ورته د پارټ اف سپیچ حصې چې کومې ووایي اجزا ورته وایي، نو بیا ورته د دې یو وایي د دې تعریف کوو. دا د هغه ماشومانو لپاره دي چې یاره زده کړي یو سکول ته ځي ورته اسانه شي. سپیچ اینڈ پارټ اف سپیچ. سپیچ کلام یعنی خبرې یا خبره. ډیفینیشن تعریف یې داسې: the words and things which are spoken are called speech. Speech is made of many words. وہ الفاظ اور باتیں جو بولی جاتی ہیں کلام کہلاتی ہیں. کلام بہت سے الفاظ سے مل کر بنتا ہے. هغه الفاظ او خبرې کوم چې ویل کېږي خلک یې کوي هغې ته کلام ویلی شي، خبرې ورته ویلی شي. او خبرې د ډیرو الفاظو نه جوړیږي. پارټ اف سپیچ اجزای کلام یعنی د خبرو حصې. ڈیفینیشن تعریف یې داسې: parts of speech are those words which make a sentence. There are 8 parts of speech. اجزائے کلام وہ الفاظ ہوتے ہیں جن سے جملہ بنتا ہے. اجزائے کلام 8 ہیں. یعنی خبرو حصے هغه الفاظ وي د کومې نه چې جمله جوړېږي، او د خبرو حصې چې دي هغه 8 دي. یعنی د خبرو هغه جزونه چې کوم دي هغه 8 دي. پارټس چې کوم دي هغه 8 دي. noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. یعنی د اجزای کلام چې کوم دی هغه نون اسم چې نوم ته وایي، پرونون اسم ضمیر ته وایي چې د نوم په ځای استعمالیږي، ایڈجیکټیو اسم صفت ته وایي چې د یو نوم صفت یې پکې، ورب فعل ته وایي، کار ته وایي، ایڈورب متعلق فعل چې د یو فعل په باره کې درته نور وایي، مزید درته وایي چې دا کار څنګه شوی دی. پریپوزیشن حرف جار ته وایي. کنجکشن چې دوه خبرې په خپلو کې یو ځای کوي یا دوه جملې یو ځای کوي. انټرجکشن حرف ندا چې دا خپل یو کیفیت ظاهروي. دا د نن دغه پارټ اف سپیچ و. پارټ اف سپیچ دی دا د هغه ماشومانو لپاره و چې څوک ټسټونه مسټونه ورکوي. دې نه بعد به درته که خیري د دې ډیټیل ویم چې نون څه ته وایي، پرونون څه ته وایي. د دې به انشاءالله ډیټیل دې پسې وو. صرف تاسو دا نوٹ کې چې سپیچ څه ته وایي او پارټ اف سپیچ څه ته وایي. سپیچ the words and things which are spoken are called speech. Speech is made of many words. speech چې کوم دی دا د ډېرو الفاظ هغه الفاظ او خبرې کوم چې ویل کېږي هغې ته خبرې ویل یا کلام ورته ویلي، او خبرې چې کوم دي د ډېرو الفاظو نه جوړېږي. پارټ اف سپیچ د خبرو حصې چې کومې دي، اجزا چې کومې دي. پارټ اف سپیچ are those words which make a sentence. یعنی هغه د خبرو اجزای کلام هغه الفاظ دي د کومې نه چې جمله جوړېږي. there are 8 parts of speech. او هغه اجزای کلام یا د خبرو هغه حصې چې کوم دي هغه 8 دي. noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. بس نن د پاره دا کافي و. انشاءالله دې پسې به ډیټیل بیا وو.